دی به ورته او هغه ګړې چیلې به راوستې او غار سور ته او غار سور کې به چې کمې رسول الله مبارک او ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېره دي هغوی ته به پی ورکول چې څومره به د هغوی ضرورت و هغوی به دا پیس کړل بیا به د هغې نه ته په دقسې انداز باندې او هغه تاسو ته مې ویلې وه چې کم عبدالله ابن اریقط دیلي دی هغه سره وعده کړې وه چې ته به د ګل په سحر وختي ته موږ ته ځان را رسوې چې موږ د دې مکې مکرمې نه او د غار ثور نه وځو مدینې منورې په طرف باندې چې کله درېیمه ورځ شوله نو قربان شم دا عبدالله ابن اریقط دیلي د اوښانې روانې کړلې هغه اوښانې چې کومې ورته ابوبکر صدیق رضی الله عنه حواله کړې وې تاسو د نور هغه تقریر کې تېره شوې ده ما وی چې دی دغه ټایم کې لا کافر دی بیا مسلمان شوی دی که نه دی مسلمان شوی نو علامه سهیلي او همدارنګې علامه نووي رحمهم الله دا دواړه وایي چې قربان شم دوی اسلام موږ ته پته نشته چې دی مسلمان شوی دی او که نه خو علامه واقدي رحمه الله وایي چې عبدالله ابن اریقط دیلي دا وایي مسلمان شوی دی بهرحال دا د علماء کرامو اقوال پکې دي هر چا د خپل علم مطابق خبره کړې ده په دقسې انداز باندې چې کله د عبدالله ابن اریقط دیلي په درېیمه ورځ باندې دا اوښانې ورته وروستل نو په یو اوښ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سور شو او په یوه اوښه باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ځان سره د خدمت دپاره قربان شم عامر ابن فهیره چې د آزاد کړ شوده غلام او هغه ځان سره روان کو او په یوه اوښه باندې هغه چې کوم هغه قاصد و او چې کوم هغه رسول و او دوی سره رهبر و دوی رسول هلته نو هغه سره روان شو عبدالله ابن اریقط درې واړه څلور واړه په سفر باندې د هجرت په سفر باندې روان شول کم عبدالله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه بچی دی هغه ورنه واپس شو عبدالحق محدث دهلوي رحمه الله هغه بیان فرمای چې دیم ورسره تللی دی خو راجح قول دا چې نه دی ورسره نه دی تللی بلکې دی بیا را واپس شوی دی چې دی را واپس شو بیا چې کله هغه ځای نه هغه کم دوی سره رهبر تللی او کله هغه ورته مکې مکرمې ته واپس راغی دته الوی نو بیا خو هغه لوریانې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه پاتې وې که نه هغه هم ځان سره روانې کړې او بیا ورپسې دم قربان شم هجرت دا وکړ دغه ځای نه رسول الله مبارک قافله روانه شوله د هجرت او چې څنګه ورسره وعده کړې وه هغې وعدې مطابق هغه معروفه او مشهوره لاره یې پرېښوستله او د دریاب چې کم ساحل د دریاب په غاړه باندې اسفل عصفان په دقې لار باندې روان شول رسول الله مبارک قافلې دغه لاره پرېښوستله چې کومه مشهوره وه په غیر مشهوره لار باندې روان شول مکې قریش ته تاسو ته ما تېره کړې ده چې هغوی راغلل او د رسول الله مبارک د کور نه یې محاصره وکړله شپه تېره شوله علي رضی الله عنه ورته وویل چې جي نشته ما ته خو د هغوی حالات پته نشته چې کم خوا تللي دي د هغه ځای نه دوی روان شول مختلفو ځایونو ته یې خلک خواره کړل د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور ته هم بعضې کسان راغلل اسما رضی الله تعالی عنها چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه لور ده هغه وایي چې زموږ کور ته هم بعضې کسان راغلل په هغې کې ابوجهل و نو هغه راته وایي چې چېرته تللی دی پلار دی وایي ما ورته وایي چې پته راته نشته نو وایي دا څپېړ مې ما په دې مخ باندې څپېړه راکړه زما په غوږ کې ولی و هغه ولی یې زما نه وغورځوله ګناه یې څه ده وطن پرېږدي خو قربان شم تېښتې ته یې نه پرېږدي وایي زه یې ووهلم نو زما هغه ولی وغورځوله خوارې یې کړل چې کله دوی ته په دې انداز باندې پته ونه لګېدله نو بیا یې ووایي کو چا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا ابوبکر صدیق رضی الله عنه یې ګیر کړ او یا دوی قتل کړل نو هغوی دپاره یوه خونبها 100 اوښان اعنام به موږ هغوی ته ورکوو دا خبرې ګرد او نوا په علاقو کې مشهورې شولې نو رسول الله مبارک قافله روانه ده نو وایي موږ چې کله دوی ورسېدل په لاره باندې نو خوراک څښاک خو مې درته ویلې وه چې د لار سفر توخه او غیره دا هم ورسره نشته سخت سفر دی او سخته ګرمي ده نو په لاره کې ام معبد دا یو ډېره سخي او مهمان نوازه ښځه وه چې دوی قافله دغه ځای ته ورسېدله نو د رسول الله مبارک قافلې د دوی نه ورته ویې کو تاسو سره د خرڅ غوښه یا د سره د خرڅ کجوري چې موږ یې درنه واخلو هغوی ورته ووایي چې نه موږ سره خو نشته هېڅ د خوراک سره نشته نه غوښه شته او نه کجوري شته نو رسول الله مبارک په هغه خیمه کې په یو چیلی باندې نظر ولګېده وایي دا چیلی وایي او دا وایي داسې چیلی ده چې نورو ګډو چیلو سره په رمه کې نشي تللی نورې رمې لاړې شي ورنه او دا پاتې شي کمزورې ده